الله لازم كم زي ترى وسطهم دا قول يا قول ديك أنا ألو السلام عليكم من غير رصيد زه خدای چې په خیر راو رسیدې زه در پسې گاډې در لګم ټول دل ترازه ها ها زه دوی سره خبره کوم بیا تا ته ټلیفون کوم سیدا الله پامن د چاپونو هغه د ناهی ټلیفونو هغه ویل چې الینا ځان سره کا او د مشر سیب کور تراشه هلته کې پروګرام دی نه نه دا چرته نشتلې آو لوټی کوی کنه ترورې مندل تسه لخونی راغری بچی ستا خبرم ټک دا واغی مونږ له سیدو د بار کور را کړی هغه چې چا کر کار کوي هغه کر سه پروګرام دی هغه ری به आवाज دی مونږ دوانه جوړ شو نو هغه سر بس مدد وکړو زما خبر اورا ستا سو د ست توجه د خپل لاج د بار دل ترالم خو د دې دا مطلب نه دی چې راتلو سره تاسو په چکارو باندې سر شي نه نه بابا زه به چرتم نظم چرتم نظم خوان مشی لگ لاندې نه اوچت کا خورا کا غاغ طرف ته شبا لگ چو نټ پکې ټیک راشي کنا د لاندې نه چې بالکل برابر وي خته بر نه وي شبا دغه موچت کا نیابه دتا سو سوکړل څنګه خپل ښکاری کنا ستا خو شو کنا هو نیابه د ولید خو سور رنگ بالکل نه دی خو څنګه نه دی خو تا ته یاد نه دی چې ور کوټیو هر سیس مې په سور رنگ کې خو خو سور باندې انسر ټوپه او سور گاڑی او ما ته اوس هم یاد دی یو پیره په نیمه شپه خپل پلار را پاسولو چې مال بسر بوټان علی خو نیا به هغه خو هغه ماشومو کنا نو چې زما د پاره اوس هم هغه شان ماشوم دی تاسو ټیک وای هغه کل ویم دین مونږ ته ماشوم دی خو دا هغه اوس سور کلر نه دی خو داغه گری کلر خوختی گری جی نیا بے آغا ما تا دا ویلیو چی زما پا کمرہ کے بھی یا گری یا وائٹ شوز نوی یو نو نیا بے ڈل کلرز گری او وائٹ بچی دا خوڑو سا رنگو نے ندی دا دن خود کلرونو آغا اہمیتا میر شو ما خو ری دلیو چی دا باہر جون دیر رنگین وی دیخوال دا دیر بے خوانده شو بچی بے خوانده شوی ندی نیا بے لوی شو میچیور شو سوبر شو خزه ٹھیک دا تاسو دا هر سپریګ دی زیو کار کوم ما هر سه جوړ کړی دی هغه زه روړم دلته لګوم چې څه کوي کوي خپل کار مو دی زه در نه لاړم اسی بزان لزنه مو چې اوس به دي خم نه وي نه هی هغه نور سامان روړا سو شو سیوی نور به سه ویلې خو بس دی ویلې چې گاډې مې درولېګا وغه کې راځي اسی بابا خود دوی خوړلې ده نو بیا کچری مونږ حالت په وخت لاړ شنو هغوی به هم خوشاله شي او بابا به هم نه خبر نشي نوري کر پک پاسې دکان او مونږ کور کې نه یو نو ار خطا به شي هغه ورځ چې می دوی ورکنه سر نه وخت پاسې دو نو بیا څنګه د خوخه زو ولی دا بچه رازا رازا یا اندی ایٹ یا ایٹس اندی ایٹس تاسو ایس پیکر مکوه زپا خیر رو رسی دما نا نا نیشو خیر دی اوکی خیال ساته گوڈ بای سنگه ای ز ٹیک ٹاک تاس سنگه فیم اسلام علیکم سنگه ای تاسو ای بچه والیکم سلام سفر دی خطیر شو بچه اوگت سفر یا
बस रा सकन बचे How are you? I'm good. Good to see you. Good to see you too. बस उस रागली चरता बदी हम न परेदल. उस पर चरता नज़म हम दिल तब हो सेगम. अलो माँ बच्ची मालम राशि के न माशरम मिला उशा. वाचो, वाचो बच्चे. न्याय बैडीर पे मिनर रोड़े. वाचो वो बच्ची कड़वा सेम ही कीगे. जख्म हो में दर्शर तुम ना डीरे मीने दा. राजे जी दना नजू या ठीक था राजे राजे कम ऑन यू मस्ट बी टाइट राजे जी तो सा कमरम खेम राजे राजे राजा बची राजे राजे दल तब तास तो इस मसाले नहीं हाँ जी दा मिल माने दी कली की रासरा गावन क्यों सी कली ना रागली दिनो जकल लग शर्मी की नो दा बल तो सी ना जी ना ताखो बस सिर्फ नन रोजे लदल तरागली डेर द बावर खलक थी माँ तो पता था तासु हर सुख कोरते नरा दन ना कवे खुद द्वी जिम्मेवारी जमा दा उस रागली दिनो नन बरा सर द कोर पकारून के लग मत दवकी हाँ खो द बाबी कमरे ते बस बिल्कुल मपरेदा टिक द जी टिक द पोईशम राजे माता हो एक बारिश कर रही भैया कम सोच के ला रही हसी राजा राजा आई होप यू लाइक योर रूम संग चिता उख्तला हागा से माँ डेकोरेट करेदा थैंक यू मोर तो हम ला सुख थैंक यू भाई उम्मीद सातम चे द सेलिब्रेशन पवा जब शूर ने वीजा कचे जड़ देर ज्यादा स्टडी लसो पूरे खत्म शी गना चे जविया लगा आराम कम तमन में वेगेज में खुश सु जरूरत दो द्रेव रजी पसपति कड़े वे सो रजी बदे आराम कड़े वे द सना मोरम रात ले यो दो रजुला खुबिया का पातेशवा ओ जान सरा बदेरा वस्ते ना गबोस द सना सरा राजी हां द सना जोड़ा का संगा वस्ती जड़ेर स्तले मोरे बस लग साथ पस पैता सो पखपले हुई ने का ना ओके तो रेस्टू का जब ये हुई ना माँ ओके Oh, Nishle Vyaram
چې کپړې می چرته دی بیٹری چارجر هم لاندې دی Excuse me. جی تاسو زما مور لګې پلیز سوي زما مور جی زه تاسو مور نه پیژنم دا ته خاندې والی کمال دی د جنې مخکې تاسو تولیه تا وکړې دا غوم سره او زه به خاندم پلیز چاته وایه چې زما سامان بر راوړي زما کپڑے ملاندې پرتی دي ناخید بی بی خو پی جانې کنه ته زه راستو ما ثانک یو اسی که تاسو زمون کلی کې وینو تاسو په څه خو به وای شو او د ټول کلی سیل به درمنې په مفتو کې کړو دانیا بی آئی ایم سو سوری زه دو منٹو کی ستا کپڑے راستوم دو منٹو کی بس لگ سور تاسو سنگار کم زتاس چا سره ملاول غواړم مای گرینڈ مادر گریٹ گرینڈ مادر بالکل گریٹ گرینڈ مادر I'm really sorry. تاسو ماته دې ځکو لګ نمبر وخای. چې تاسو ما دې مسی ژوند ولې برباد وغواړي ها؟ Alina!
आया वा दाजे सुवीनम समरा खुदी थाड़ो सोने भी जा खा खबर है दा चे समरा और सरा खुशाल दनु दा जिने पस तरीका दलते ही सारा वल पकार दी सो खुश था चे पागई समरा ते इतराज निश्ता दाया वा खुले खकारी दा खुडी रख कोले दा कना डेरखारी नियाबे हाँ बच्ची अल्लाह तासु तासु लतरों से पूरी तैयार शिवे भी नहीं हाँ बच्ची क्या खुदीर वक्ती दी ची तुम रजर तैयार हैं शम्स सब ओकम वली द्वेली ओकम ना ची अतो बजुल टोल लांडी हाजिर भी ओ भी तासु तो खपत है तो चाहा टाइम बारे के डेर पंक चल दे अतो बजुल वहाँ खपल लांडी भी अतो लसो कम ना रज तासु तो दी गम मकवे करा मा टोलो तो फोन बांधी हुई चे अतो बजोल जान दिल तरो रसे पूरा पटेम बांधे हां तो वशे तो वरजा से जान तैयार हो मन दरजम हां ओके माशाल्लाह नन खुले रखे इस्तखकारे हां थैंक यू इज्जत वरजा से चेंज कौन मु दरजम द कलर कॉम्बिनेशन ठीक दे द टोल पे टेबल बांधी हुई ओ पर स्टेज बांधी बदे देना लाइक डिफरेंट भी हां जी खुद देना चले गट भी ओके ठीक है बात यासर बस ससुरा जाए तासु सो चलो शो पता खबरी तो हमें पेदा ओ मुकरे खबरी ओ श्वे तैयार यानी बोले कई दिन बपदे कपड़ों के अटेंड करवे वर शीशा भी जान तैयार कई बदले वकम ला को टाइम छता आला अत बजे श्वे ओ द वली द बारा अत बजे मतलब अत बजे ओ द मिनट हमने लगी दागा पखफगान की पोए श्वे हां जनाब बदले वकम जस्ट रिलैक्स एक्सक्यूज मी आर यू वलीस मॉम تراغلی یا بٹ آئی ایم سوری پلار کی ڈیر زیات رشو زکر پین زمین ٹلیٹ شو آپ اس خبر ہونے دا ماشاءاللہ آپ دیر اخبول اخکاری تینک یو سو پراغلی میں دی اولی دم نخکاری ولی تیار شوے دے تیو کارو گا کنا ماسر دننا لارا شا بائی دوے دا دا ولی ڈیڈ دے Nice to meet you. Hmm. अब राजी देना, राजी राजी नूरी. ची देरम शामा तो ना तो रोक भी लूँगे. तासु माता सूवे. ना बची ना आहा रमशा पा मामा नी तादी कोला आओ मावी एक जवा के लेटिम आहीरा तवीशा बा जरकवा रसम शुरू का हुआ वली दम तैयार दी आओ दाल आओ गोरा ते दे कमी तैयार है तो खो पाहा कपड़ों के चिपा कमों की तरह आगा ले वी न्यावेज तैयार हैं बची दादा अमरीकी दे सर जान सर दायो जोड़ा रावड़ी दा माँ को को बच्ची माँ तब दी वेली हूँ माँ बतर तखेस तो खुले शेरवानी गंडे ले वा शेरवानी नियाबे जमा इंगेजमेंट ते जस प्राइम मिनिस्टर ना जोड़ेगा बच्ची ये वाजी मिनिस्टरान होना चाहिए शेरवानी सड़ी पकी खखकारी बच्चे ये सड़ी पकी तब दब जोड़े और दा टोली दा अंग्रेजानो नखरी भी बहादे किम तोरा जोड़ा और पमड़ी किम तोरा जोड़ा او بل پی دا پاس دا پانسے دا پڑے دیر می بدیشی سم دا غوئی پڑے گئے بغاڑا کی واچوا او بس راک آگے نیابی دا مینہ تا پوسو کے چیزاو پا دے کمرہ کے سم رئی ساریم زما پا خیال سنام را گلے ولی دا غا سنا را گلا اما لاندے کینو لکنا نو تو ہم رازا کنا لاندے امی گست پا کل رازی ما تاسو تا ویلیم چیزا دم رارس ضرورت نشتا خط رازخو کنا
یه جینه دته په ژوند کې ورسره رنگ نشته. هغه تاسو سیب لاندې غواړي. سوشو څه پکار دی ستاسو؟ زه بوزم تاسو. بوزم راو رسی دی؟ ها بس اوس رالم. مور دست شوا؟ او مغی تا دی کور ایڈرس سند کوم. ها اوکی. سنا زتا سچا سر میلی اول غالم مای گرینڈ مادر. گریٹ گرینڈ مادر؟ بلکل گریٹ گرینڈ مادر. ها آئیم ریلی سوری تا سما تا دی زکو لگ نمبرو خواهی. B-45. Okay. All right. ولی تو ماتا دست کاریگی چی پا ایوان کی پا مونگ مانے با دیر نا وقت شی؟ نا ملمانے رات لو والے دی. Okay, at the meantime, سبا سہر زمان پریزنٹیشن دی. Please help me, Dad. ولی نا. Okay. آنٹی, گاڑی کی زمان لپ ٹاپ ٹاپ دی. پلیز چاہتو ہے چاہ ہمارے لگ روڑی. تھینک یو. زبا نہیں تو ہم کنا ولی کم. خیر خود نیا بے سو گوری رمشا خو بلان دیوی خدا بچی تا تزیو ضروری خبر اکوم. سا خبر دا نیا بے خیر خود ایک آنا تما تا داو وایا چی تا زمان دا نوسی جون ولی پر بادول غواڑے. ہاں نیا بے بچا زندگی بربادی بچی تا ولی دا آخه جی نه نه مشین دی ده تاسو سوا اینیا بی دوارا دیر خد دوستان دی او یو بل خواخی خواری خواخی یو بل بس اما خلق یو بل سر خبری نکی یو جی نه چی خپل چان غول سر ملاوی گی نو دیر پمین خبری کی او اغی خو یو بل سر داسی پت رخلی چی خبری کی بس او دایلا سکی چی زور ننوتم نو ندوا نسلام او نمال را پاسی دا آخه خو بس آخه خپل سپیره موبایل کی اختوا نیا بے کم وارا چی باہر لوی شیوی یا غم دا سیوی خو دا سی نوی ما خپل بچی دی دا پار لیگلو چی انسان تی جور شی مشین نا نور نیم خبر خو زدہ دی وادا پا حق کے بلکل نیم بیو نظر کی پتہ لگی چی چینے سنگ کتا دنیا میں کتا لینا او دای لاسکے اگا ولی دیم زان سر پلانت کو تا چر تاوری دلی دی چی چاپا کوئی دن اکی تور سپین رنگ چولی نیا بے پدی کمون کول ایم سو شو ولی زمون پشان دیم نا او نا زمون پشان جذبات لری چی آغی دوارو تا سا اعتراض نشتا نو بیا مون خپل فیصلی ولی پا آغی اومنو خا لکه ما چیستا سو سو وقت ودونا کول نو ما پتا سو خپل فیصلی من نلیوا سنگ خبری که وی نیا بے اگا زمانه بدل وا ام دیتا خو جنریشن گیپ وی او دنن سبا اولاد پا دی خبرو نپوئی گی که هر سوی زبد آگا دا پویولو کوشی سرور کوم چی اسم وخشتا پیسل بدل کا زدق پل بچی جون نشم پر بادولی ٹھیک دنیا بے پوئے ورطا خوننا
کننم ورته ویل نو د ټولو موډ به خراب شي. بیا چرته سي سيدن ماشاءاللہ نن خوب تر تسبیح لنی لگی کو نیا بھائی آخر دا جنے دسو بچی تنا ہیت سر راغ لے دا خیچی نی دا تور تو گوری نا چی دا کلن راغ لے ٹول کارونی سنبال کری کل کلو سخوگی لگی زخه ده یار زوز خپل انگیجمنٹ کې ناسم گوڈ بائی بائی اوکے امی بستادی کوئے زما سار سکار دی زوی زو خو ویم چوشی خود سنا مور لا تر سنا دراغلی سنگی اوکو او ممی خو طبیعت ٹھیک نہیں سو آئی ویل تھنک شوڈ بی ایبل بی ٹو کم د دې سه موسم داسې دی چې راتلو سره طبیعت خراب شو بس شی نوز وری اینڈ شی ریلائز هیم خو هغه نن را نغلا نو هیڅ مسئله نشته دی ماتا ٹھیک تھا چن راضی نو بستا سورا سم شورو کے I told you پاون بدر نا وخت شي خوځیس نشم کولی والی چې دا زمون د خاندان د محبت یو انداز دی روټه دې خوړلې نو آی واز ټو سپایسی بٹ آی ایم ریلی هنګری ډیر زر بدل تنه پاره شو زه خپل ځانم تنګ شوې ما ګډ آی نیډ ټو بی اوټ پلیز ریسپونس اس ویل بی ټایپ اف دیم اوکے ځانی سره خبره کوم ناہید جی ابادہ باہر باہر خوما چرتو نہیں لیدا کا خاتا تے سمرا کمرہ لیدا لیدا جی حجی او کارو کے پلیز ال تکی بھی اس پنچل پر سوتی اگا مال لگ زر روڑے کھا جی Thank you.
چرته تلوي تمام نه کړوي چې چرته بلیزه او ته بیان تلوي تاسو دلته ګرځي دوله راغلی او کې زما اعلان راغلی یې بابا هغه اصل کې شدا کور د چا دی کنه مونږ هغه یې وختي هغه جزي आवाज کار کو تو نه لوی احسان دې په مونږ باندې د اوسې دوه د پاره زهرا کړې دې تو مونږ نوې تلې نو سونه بد خبره بابا چې تمام نه کړوي چې نه بزي نو بیا ولې تلوي د کور بار ترته وای تاته پورا بارولې وختي وای جواب راکا زما خبره ورا که تاسو دوانه زما د اجازت نه بغیر بیا د کور بار وته کړه زه به خپل کې ته واپس لاړ شم زه د خپل علاج کوم نه او उदेशु बाबा ने जी सुमरा कोले कोरो का ना सुमरा लोई वो दोरा लोई कोर भी दचा हाँ वही टोलो समय कोले जामे आगुस्ते वे सम पसकुन बजवन तेरे नो सो को ब्यालर शुसो पता निश्चत त्रोरे ज़ेडीरो खुशाल शु महालता दासी बीखिख कारी दने चिदा नाशना जेदे खासकर दाहा कोर खलक दासी खकारी दचे जागुई सर मख्यूम मिलाऊ शवेम खासकर हागा खजा धीरा खवा خدای خبر چې ولی د هغې په خدمت او د هغې په کار کولو ما ته سکون میلاو شو یو مینه وه پکې مهرباني همدا ترورې چې تازه هلته بوتلم ما له ډېر خوند راکو او هغه زلمی چېرته نه د واده زلمی ښکارېدو او د هغه هغه ناوې هغه هم ناوې نه ښکارېده څنګه یې مخونه وران کړي د خپل کویدن په ورځ لکه چې خدای مکه د چا مړې شوی وي بده خبره ده لورې خلک داسې خبرې نه کوي څه بده خبر ده صحیح خو یم په واده کې خو خلک هله ګوله کوي موږ خو یې کولی نه شو چې موږ سره پیسې نشته خو هغوی هغوی سره هوشته که نه بیا هم داسې غلی ناست وو چې پیسې وي او بیا یې هم داسې مخونه وران کړي نو بیا خو به ته زه بدنصیبي ویم که نه تاسو به ګورئ په خپل واده کې به زه ښه هله ګوله کوم ټوله دنیا به یې ننداره کوي خو دی ویل بس شا به اوده شاس پلار دې واورېدل که نه اوس به هم په دې شپه کلي ته لېږي شابه شابه اوده شاله شابه اوده شه چرته دی بچی او تاسو وی خوشوي هغه سار وختي لاړو چرتا ویل راځم لک سات کې مای سارولو خو بیا بیگانه غسرایا دشوا